خیبر پښتونخوا ډرایوینګ لایسنس په انلاین څنګه رینیو کوو، پیس په څنګه جمع کوو، ډاکومنټس په کې کم جمع کوو. نو مکمل معلومات په دې ویډیو کې. که تاسو زما په چینل باندې نوی یعنی پولیس کلیرنس سرټیفیکیټ د اصلي لایسنس ډومیسایل انلاین څنګه جوړیږي، نو دغه قسم نور انفارمیټیو ویډیو هم زما په چینل موجود دی، هغه هم تاسو کتئ شئ. د ډرایوینګ لایسنس رینیو کول لپاره د پلی سٹور نه دستک اپ ډاونلوډ کړئ. اپ چې کله ډاونلوډ شي نو کو تاسو په دستک اپ کې اکاونټ یې نو لاګین شئ. کو پرس کا اکاونټ مونږ نه په ساين اپ هیر باندې کلیک وکړئ. اول خپل اکاونټ جوړ کړئ، اول خپل نوم ولیکئ، بیا فادر نیم، شناختی کارت کله شو شوی د شناختی کارت او کله ایکسپایر کیږي، موبایل نمبر او آسان شانتي پاسورډ ورکړئ. اکاونټ چې تاسو کله لاګین شئ نو مین انټرفیس تاسو ته کولاو شي. اولنې ایکسایز موټر لیکل دی، لګ لاندې چې راشي نو کلایمټ چینج لیکل دی، دا غین چې لګ لاندې راشي نو ترانسپورت ډپارټمنټ لیکل دی. په نیو ډرایوینګ لایسنس باندې کلیک وکړئ. اول به تاسو خپل پروفایل پوره کوئ، نو گو ټو پروفایل باندې کلیک وکړئ. دی الریډي تاسو ډیټیل راغستې دي، دی کې په لاست کې لګ نور هم اډ کولې. تاسو څه کار کوئ، بیا مو تعلیم سونه دی، بیا مو زبان سلیکټ کړئ، بلډ ګروپ سلیکټ کړئ. بلډ ګروپ په کې صحیح ورکوي ځکه چې په کارت باندې دا بلډ ګروپ پرنٹ کیږي. دینه بعد ایډریس ورکول دي، صوبه سلیکټ کړئ، بیا خپل ضلع سلیکټ کړئ، تاسو پولیس سټیشن کوم یو دی او خپل محله وغیرہ. دغه شان بیا پرمننت ایډریس په دې کې اډ کول دي. دا غینه بعد چې دین په سیو باندې کلیک وکړئ. بیا ایمیل ورکول دي، ایمیل پکې صحیح ورکړئ. خلک اکثر ایمیل غلط ورکړي، نو کو تاسو نه پرس کا پاسورډ هیر شي نو بیا هم پاسورډ نه ریکور کیږي. تاسو موبایل نمبر به الریډي راغستي، دا غینه بعد واتس اپ نمبر ورکړئ او اخر کې ایمرجنسي کانټیکټ نمبر ورکړئ. ایمرجنسي کانټیکټ په تاسو خپل نه ورکوي، د خپل پلار یا ضرور د بل چا ورکړئ چې کوم په ایمرجنسي کې پکار راځي. بیا په سیو باندې کلیک وکړئ، بیا وته پروفایل پکچر او شناختی کارت فرنٹ او بیک سایډ اپلوډ کړئ. دا پروفایل چې کله کمپلیټ شي دوباره په نیو لایسنس باندې کلیک وکړئ. اپلیکیشن سرویس ټایپ باندې کلیک وکړئ. کو تاسو پرس کا نیو لایسنس جوړوئ نو دا غیر لپاره دا ویډیو ده. کو تاسو پرس کا لایسنس رینیو کوئ نو په رینیول باندې کلیک وکړئ. اپلیکیشن ټایپ کې پرمننت سلیکټ کړئ، بیا خپل ډسټرکټ سلیکټ کړئ. اپلیکیشن ټایپ کیټګری کې خپل لایسنس سلیکټ کړئ، تاسو سره کم لایسنس دی، تاسو ته به ټوټل لیست راوالي. په ډیټ باندې کلیک وکړئ. کو تاسو پکې څه ایډیټینګ کول غواړئ نو په اپډیټ پروفایل باندې کلیک وکړئ. کو ټیک یې نو صرف یې چک کړئ او په نیکسټ باندې بیا کلیک وکړئ. بیا خپل کرنٹ ایډریس سلیکټ کړئ، صوبه، ډسټرکټ، تحصیل، تاسو پولیس سټیشن او خپل محله وغیرہ. دسی بیا پرمننت ایډریس سلیکټ کړئ او په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. په کیټګری کې پرایویټ سلیکټ کړئ او پروفیشن کې تاسو څه کار کوئ هغه سلیکټ کړئ. بیا دا غینه بعد په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ. بیا به میډیکل ډیټیل ورکول دي. کو تاسو زما په چینل باندې نوی یعنی پولیس کلیرنس سرټیفیکیټ، د اصلي لایسنس، پاسپورت، ډومیسایل وغیرہ انلاین څنګه جوړیږي، دغه قسم نور انفارمیټیو ویډیو هم زما په چینل موجود دی، هغه تاسو کتئ شئ. د دې نه بعد چې د میډیکل ډیټیلز ورکول دي، ډسټرکټ سلیکټ کړئ، په کوم ډسټرکټ کې به تاسو میډیکل کوئ. دا غینه بعد هاسپټل سلیکټ کړئ چې په کوم هاسپټل کې به تاسو میډیکل کوئ. بیا اپاینټمنټ ډیټ سلیکټ کړئ چې په کوم ډیټ به تاسو هاسپټل ته ځئ. د دې دا نظام اوس چینج کو، مخکې به خلکو فارمسی راوغستو، د هر یو ډاکټر نه به ساين کو، هغه به په اپس کې جمع کو. اوس په هغه شان نه، اوس په تاسو هسپتال سلیکټ کوئ، کم ډیټ چې تاسو سلیکټ کړی په هغه ډیټ په تاسو هاسپټل ته ځئ، ډاکټر به تاسو معاینه کوي. دا غینه بعد چې تاسو ریکارډ و انلاین خېږئ نو دفتر ته به تاسو ریکارډ مکمل انلاین راشي. دینه بعد خپل پکچر وته اپلوډ کړئ، سپین بیک گراوند والا. بیا خپل شناختی کارت فرنٹ او بیک سایډ وته اپلوډ کړئ او په پروسس باندې کلیک وکړئ. دینه بعد بیا بایومټریک کول دي. نو تاسو په د بایومټریک دا ټریکینګ آی ډي ځان سره واخلئ او نادره ای سہولت فرانچایز ته بلاړ شئ، هلته به بایومټریک وکړئ. نادره دفتر ته به نه ځئ، نادره ای سہولت فرانچایز ته به ځئ کوم چې په عام دکانونو کې. تاسو چې کله بایومټریک وکړئ نو د هغې نه بعد دوباره ایپ چک کړئ، نو ستاسو بایومټریک ویریفای شو، ستاسو اپلیکیشن مخکې لاړو. اوس په تاسو ته د پیس ووچر راشي، نو نیکسټ په تاسو د پیس جمع کوئ. د پیس طریقه راته هم زه ښیم. پیس د هر بینک د ایپ نه جمع کیږي. کو ستاسو سره هر یو بینک والا ایپ یي، د هغې نه په ون بل په ذریعه باندې ستاسو پیس جمع کیږي. کو ایپ نه ستاسو سره نو د اې ټي ایم کارډ نه په اې ټي ایم کې دننه هم جمع کیږي او د ایزی پیسه جیس کیش نه هم ښه په اسانه باندې جمع کیږي. ځان سره دا پی ایس آی ډي نوٹ کړئ. زه اوس دا د ایزی پیسه نه جمع کوم، نو اول خپل اکاونټ ته لاګین شئ، لاندې سی ال ته راشئ. د هغې نه بعد چې دی لاندې راشئ په ادرس باندې کلیک وکړئ. د هغې نه بعد ون بل انوایس ووچر باندې کلیک وکړئ. دې لوګو ته وګورئ. کو تاسو پرس کړه بینک ایپ نه جمع کوئ نو په بینک ایپ کې هم سیم دا قسم لوګو ده، تاسو د هغې نه هم دا جمع کولی شئ. په دې کې دغه پی ایس آی ډي ورکړئ نو تاسو مکمل ډیټیل به راواخلي. دا چک کړئ، کو پرس کړه ټیک کړئ نو خپل بل چې دی هغه جمع کړئ.
ستاسو پیمنټ چې کله جمع شي نو په دې کې یو خبره نوٹ کړئ کو ستاسو د میډیکل ډیټ سلیکټ کېدو اپشن د پیس نه مخکې رانغی نو هغه به د پیس نه بعد راځي نو د هغې نه بعد خپل د میډیکل ډیټ سلیکټ کړئ هاسپټل ته لاړ شئ خپل میډیکل وکړئ کو فرض که په اوله کې درته راغی نو مخکې ډیټ سلیکټ کړئ نو د هغې نه پیس نه بعد خپل میډیکل له بیا لاړ شئ او کو فرض که تاسو ډیټ سلیکټ کړي او ستاسو نه هغه ډیټ مس شو نو هغه هم څه خبره نه ده دا دوباره ښه په اسانه باندې ریسکیجول کیږي هغه دوباره ریسکیجول کړئ نو بیا په هغه ډیټ باندې هاسپټل ته لاړ شئ او خپل میډیکل کمپلیټ کړئ میډیکل چې کله ستاسو وشي نو د فاینل اپروول لپاره اپلیکیشن د لایسنس دفتر ته لاړ شي دفتر والے چې کله فاینل اپروول ورکړي نو ستاسو لایسنس په دفتر ته راشي نو په اپ کې به تاسو هغه ټریک کولی هم شئ چې کله راشي نو دفتر ته پسې لاړ شئ خپل لایسنس په راواخلئ او په اخره کې تاسو ما په تیر ویډیو کې ویل چې دا پروسس لا مکمل اپډیټ نه دی نو ورځ ته ورځ پکې څه نه څه چینجز راځي اول پکې پامسي جمع کول اوس ته پامسي ختم شو پر هغه په ځای هسپتال ته ځي دا اوسه پوری د زوړ لایسنس د اپلوډ کېدو اپشن پکې نشته هغه پکې په سورزو کې اډ شي نو زما تجویز دا دی کوم چې لایسنس ایکسپایر شوی او رینیول ته اپلای کړئ نو لګ ویټ ورته نور وکړئ ځکه چې د رینیول لا پروسس لا مکمل کمپلیټ نه دی نو اسې به مو پازابای کله هم دا مکمل اپډیټ شي نو زه به ویډیو اپلوډ کوم کو تاسو بیا هم څه تاسو نو بالکل په کمنټس کې کولای شئ